پاکستانی سی په دې وخت کې د کم تکلیف او مشکل او مشکلاتو سره مخامخ دي چې په دې حواله سره مونږ خپل یو اعلامیه جاری کړو او مونږ خپل سره ان پټ په دې کې واچو او دې ته دې سره اتفاق وکړو دا درخواست مې وکړو چې دا یو ډېره برننګ ایشو ده اهم ایشو ده او په دې وخت کې چې دا اوورسیز پاکستانیز خصوصاً چې کم د مډل ایسټ خلق دی اچ دا کم تکلیف او د مصیبت سره مخامخ دي چې کم رپورټ راځي نو یو طرف ته خدای را چې الته کم د روزګار صورت حال له داخله خطري دیادي ته روزګار لو مزدوري لو او هغه روزګار د غیرت متاثر دی دیم خبره دار چې ټول خلک بیماران دي او د غیر سپورسان حال نشته دیم خبره دار چې ډیر خلک پای کې وفات شوی دي او د اغي چې دین هم البته کې د هغه سټیټ د طرف نه چې کوم تنظیم او اغي جواب ورکړی دی او اوس دین خلک د خپل مړو د اغي د کړی ته درولو په بندوبست باندې نه دی پوهه بل طرف ته دا یو خبره ده چې د حکومتي نه اهلي د وجه نه ایرلاینز باندې ټیکټونه په بلیک داري سره رهنمایي وکړه نه داري د مسایلو د حل لپاره سره عملی تور سره قدمونه پورته کړل په دې وجه نه خلک به په تکلیف کې دي او تر څو پورې چې زمونږ په دې وطن کې مونږ د دې لپاره आवाज نه پورته کړې څو پورې چې مونږ د دې لپاره یو مؤثر حکمت عملی نه پیش کړی او حکومت هم په دې باندې مجبور کړې نه چې دغه خلکو د غوی د جدوی وشي د غوی د رسی وشي د غوی د لپاره سره عملی د ریلیم لپاره سره قدمونه پورته شي نو تر هغه وخت پورې زموږه خیال چې مونږ له دا خپل جدوجہد جاری ساتل پکار دي نو وخت تازه ده نن موږ راځم شو په پلیټ فارم کې نو او په ملک کې کوم حالات روان دي چې باغی باندې موږ یو منصوبه باندې سره یو کار جوړ کړو ځکه چې نن په ملک کې کوم حالات دي کوم خلکو چې وټ ورکړل دي دا خلکو نو زمونږ یو ګله کیږي کوم پسې د کرپشن خبره مشهور وا کم چې دلته کې موږ ناسو نن چې هغه خلکو وټ ورکو هغه ته چې کوم تکلیف ته ورسې روان دي ورسې ورسې پاکستانی هغه چې هلته دغه نه راغلل ایرپورټ کې وګورم چې پاسپورټ په څنډو ویزا اوټ لا راغلم او بدلون غواړم دا بدلونو زیاتې داغې نه شوې ده خو زموږ بدقسمتي دا ده چې په سیاست کې دننه یو او د دغه خلکو نمایندګي کوو نو موږ هغه ته هم دا اپیل کوو چې ورور اوټ کو تاسو ورکړی دی دغه سلیکټډ کسان چې راغلي دي د هغې سره ستاسو په دې کې لاسو هغه نه اهله کسانو او په هغه حکومت په چلولو نه پوهېږي ځکه چې موږ په پاکستان کې دننه چې کوم د پاکستان کې زموږ د پاکستان د پیپل پارټۍ پښتون کې حکومت د کرونا خلاف چې هغه کوم اقدام تلل کو د هغه پاکستان مرکزی حکومت پی ټی آی ور هغه پریښودل او په موږ باندې په پیپل پارټۍ باندې راغلل دوی چې کوم حالات شروع کړي دي وزیر یو شان خبره کوي وزیر داخله بل شان خبره کوي وزیر اعظم بل شان کوي اصلدار بل شان کوي دا ډیره د افسوس خبره ده دا ډیره د افسوس خبره ده کوم خلک کوټ ورکړل دي د دې غونډې په وساتر ځاګی ته اپیل کوم کدا چې په اختلاف د مرګري دا سره کړو ته راوځي او دا خلکو ته پاره راوځي دا کی بغاړه بنديږي چې چا پیټ نو ټ ورکړل دي او د دې خلکو د دې سیاسي خلکو دا نن چې کوم دلته مراجمه دي د دې مرستونه کی او دا کی د پاره مون خبره چوته نه کو ځکه چې موږ نن موږ یو ریسک ایم نن په ملک کې وباره غلي دا او موږ چې کوم وبا موږ هر سره ډیر ازو ته دغه خلکو دا خلکو د پاره تک خپل تکلیفونه تیرو کوم چې ورسې دي دا هغه مړي پراته دي زه ته ګورې سګن شي هغه کسان چې دلته دې په هان ناستي دغه شي سره تعلق ته چې د پینزو سو یا د سلورو سره درهمو یا ریالو ټیکټ زنا غیته د 3000 په دې د 500 پر ملایوي او یو مرصود نه اهل حکومت وای یره په 3000 نه شي هغه سه یو نه دی راځي هلته کیږي نو په دې وخت کې دې حکومت دا اوسات مکمل پرې خو په پاکستان کې نور د سمره اپوزیشن جماعتونه جدي د نن د امیر لپاره راغون شي او د دې لپاره تبو دو خپل خبره باغې وانو ترسي او ان شاء الله که دا یو پروگرام به ونشي د پندرمان سه باینده لپاره زک زر د لپاره بل پروگرام چې کې خو دې شي اغا امین خان خبرو پر هر پارټی له نمائندګي ورکړې شي هیڅ حکومت چې نن ټول ټول قوم چې کم دې داسې ذلیلا رسوایه طرف ته بوتو چې سم سم خلک نن د یو وخت پر وډه پسې مطلب دې چې دا غو نظر دې خاص کر زمو سپید پوش خلک دا خدا سپینه جامه ده یقینا چې د الله تعالی په لوی پرده ده دا
نه د حکومت ته طرف هیڅ نشتا وزو د دې میټینګ په وساتت باندې چې دا د ټولو پارټو ډیر قدردان او ډیر ذمہوار مشران دي زمونږ نه چې څونه کیږي په حیثیت د اپوزیشن د پارټیانو مونږ به دا و سره کوو مونږ دا یو خبره کولی شو نه زمونږ سره دونه وسایل شته یا هغو له مونږ جازونه ولیږو یا د هغو سره نور څه داسې امداد وکړو خو زمونږ سره یو اپشن شته چې دا څونه سیاسي جماعتونه دلته کې ناست دي دا د سواد په سطح باندې په دې یو خبره متحد شي متفق شي او دا حکومت خصوصا د دې خاورې وزیر اعلی صاحب زمونږ د سواد دی چې په هغه باندې مونږ داسې زور واچو بیا هلته کې چې وبا کنټرول شوه پکار ده چې د هغه ورځې نه زمونږ د پاکستان چې کوم حکومت دی چې کوم سلیکټډ حکومت دی چې په هغه ورځې نه هغه د هغې نه یو عبرت اخیستی وی او بیا د خپل پاکستان چې دا کوم مشکلات او دا کوم مسایل دي چې په هغه وخت کې د دې لپاره د روکتام لپاره انتظامات کړی وی نو نن به دلته زمونږ په پاکستان کې بیا زمونږ په صوبه کې او بیا زمونږ په سواد کې دا دومره وبا چې ده دا به دومره په تیزی سره به خورېده نو په 19 مارچ باندې حکومت فیصله کړې ده چې تاسو ولیدل چې په ټول سواد کې یو انارکی غونت جوړه شوې ده یو لاک ډاون صورتحال جوړ کړی دی نن چې کوم اقدامات یا صوبائی حکومت کوي یا مرکزی حکومت کوي نو د هغې نه دا معلومه شوه چې حکومت دا غوښته چې دا وبا په پاکستان کې خوره شي هغو نن چې کومې سختیانې راغستې دي په چیک پوسټونو باندې په پاټکونو باندې چې کومې پابندیانې لګولي دا کومه سختي راغستې ده که دا په هغه اولنو میاشتو کې کړی وی نو نن به د الله په مهربانۍ باندې په دې خیبر پختونخوا کې یا په سوات کې یا د پاکستان په بله سیمه کې به دا وبا چې دا به داسې په تیزۍ باندې نه خورېده خو د هغې نه دا معلومېږي چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې زمونږ د مرکزي کیبینټ چې کوم دی د حکومت په هغې کې تقریبا چې 50% نمائندگان چې کوم هغو اغوستل شوي دي هغه غیر منتخب خلک په هغې کې ناست دی بیا دغسې که تاسو په دې صوبه کې وګورئ نو غیر منتخب خلک په غټو غټو چوکو باندې ناست دی دا خبره کوي چې انتظامیه به څوک وي او سفیر به څوک وي دا خو د حکومت پالیسي حکومت څه غواړي چې هغه مشر نه غواړي چې هغه د خلکو سره کښېني نو کمشنر به ما سره وغواړي ځکه چې دلته که وزیر اعلی دم ته خو دا سوال کوو چې یاره خپله خاوره او خپل اختیار او خپل وزیر اعلی دا خپل وزیر اعلی راغلی چې هغه نه غواړي هغه ستا سره نه کښېني نو کمشنر به دې څه کښېني او ډي سي به دې څه کښېني او بل څوک به کښېني ستا وزیر اعظم ستا مشر سره نه کښېني روڈ بندی او سل مسلی دی مسلی دم رضیتی دی چی پا آغی باندی خبر کرو رو دماغ پا خیال چی سار شروع گو ما خاما پوری ام مسلی نخد بی خوزو بتاستو تاستو یو خبر آگم دل دیر رو مشران دا حکومت خبر آگم طول ناول خبر داده چی پدی ملک حکومت شتا نا مونگ دا کم حکومت خبر کرو حکومت خو هغه چې وزیر اعظم د ملک خبره وکړي د صوبې حکومت د هغه خبره ومني او لاندې انتظامیه بیا د هغو په خبره باندې عمل درآمد وکړي د ملک وزیر اعظم یوه خبره کوي د صوبې وزیر اعلی بله خبره کوي او لوکل چې انتظامیه ته مونږ راشو نو هغه بیا وایي زه خو پکې نه وزیر اعلی منم زه پکې نه وزیر اعظم منم زه خو وروره په روډ څوک نه پرېږدم زه دکاندار نه پرېږدم نن د ټریډ فیډریشن صدر صاحب نشته هغه اکثر بد ٹریڈ فیڈریشن او د دې دکاندارانو خبره کوله دا نن ډیره ښه موقع وه چې هغه په دې کې هم دا خبره کړې خو زموږ بدقسمتي دا ده چې مونږ کله خبره کوو نو مونږ ویل افغانکې خو پکې خیر دی ښه سړی دی د ده دپاره به لږه ګزارو زما د پارټۍ مشران ناست دي زما خو دغه نه جوړېده خو بهرحال دا محفل داسې دی چې مونږ پکې مه خپله حاضري ولګو په حواله د هغه مظلومې طبقې چې په کوم باندې به هم د دې حکمران دا نن چې کوم ناست دی دا کټکتلي حکمران چې د دوه به ډېر ناز و ډېر دعوی به کولی چې دا زما اړه ته ډېر نږدې دي او اوورسیز له به دا کوم او اوورسیز به هغه ځای ته بوزم او اسمان ته به یې خېجوم ځمکې ته به یې راکوزم په دې موجوده حکومت سیوا د اوورسیز نه د خیرات ټولولو نه علاوه څه قسمه کردار به حیثیت د حکمران د دغه طبقې دپاره نه دی ادا کړی نن چې هغه طبقه د ژوند په انتهایي مشکلاتو کې ده څنګه چې شیرینزاده ووې داسې زموږ نور ملګري د هغو دپاره د میډیا په دغه باندې په شیشه باندې د خلکو سره لګیا دي خبرې کوي او دا کوشش یې دی چې دا یو پرشر دغه سیاسي خلکو ته چې نن یې غوږونه په سیکه باندې بند شوي دي هغه نه د غریب آواز پیژني او نه د دې صوبې او نه د دې ملک آواز هغو ته رسي دغه د تقریرونو دا جادوګران مداریان دا چې به پاسېده نو دوی به اکثر د پنجاب خلاف خبره کوله
ودا سوچ بتی دا سی کم دکدا دا نیشنل پارٹی نارا و نو دوله مزه ور کړو نو دو بم هغه نارا اوچته ولا نن تو ګور دا شرم مقام دی چې ستاغه پښتانه چې تا په سیاست کول نن هغه د ملتان د فیصل آباد په قرنطینه کې 35,000 او 40,000 روپۍ د مزدوري چې دا وو د خولې او د وینې روپۍ دي هغه په جیب کې خو د خپل بچی راوي سم هغه ته د فیصل آباد او د ملتان په قرنطینه سنټر ځاغې ته نه ځاغې ته ڈاکو سینٹر رہے پا سینٹر کی تیاغا پیسیا ور ہوئے چھ دے دے کور ترازی چھ خالی چھے برش بیا با یو مزدورکار دا ملتان نا دا پیسل آباد نا با پا دولت زر او پا چوار لزر روپے زال نا موٹر کے ہو دل تا بے مور مڑے پلار بے منی پا تکلیب پا سفارشنو پا منتنو با اگر دے وطن تزان را رسولے ال تا بے دا مور او دا پلار جنازہ تیار ہے تا با چوار لسورت یل تا کھینا ورے اے کمبخت حکومت ستا سر دور سہولت نشته چې ته د پیښور او اسلام آباد په ایرپورټ د خپل مسافر را کوس کې او د دنه ټیسټ واري او پوری تور چې داز په سواد کې ولا پی ټی ڈی سی او دا درینیم سو هوټل او کپکړی دي او دغه د سواد او د تیر او د هر علاقې وګړا خپل ډیسټریکټ تور سه او په هغه ډیسټریکټ کې قرنطینه کې چې کم ایسو پیس دي چې هغه یې معمول شي او دا سره د خپل خاورې ته کم اس کم راورځي ځکه ستا ټول ترانسپورټ جام ولاړ دی ستا هر یو سیس جام ولاړ دی او په دې جام حالات کې د دغه مسافر چې په هفته کې شپېته زره خلک په انتظار ناست دی ته تې 200 تنه راوړي او راوړي تې پسو په 15,000 ریال باندې دا څنګه چې شیرینزاده وې خو د افسوس خبره ده چې داسې حالات راغلي چې د قوم هم هغه د باچا هغه قیصره چې په هغه پولي ټیکس لګولی وو بیا دا ټیکس پسې واکړه بیا پرې اخر لتې سې واکړې چې دا قوم به راپاسي چې په دغې ټول ونه شو او قوم راجمه شو باچا خوشحاله شو بیا زره سه حق تپوس کوي ویره چې دا لت واله ډېر کنه موږ هم هغه لت واله ته ځای ته رسېدلي یو زموږ هغه شعوري لیول هم په هغه لیول باندې نه راغلی زره دې ټولې پارټیانو کوم چې دا اپوزیشن دي او زه ورسره دا مهم چې دا پی ټی ای چې رچ دا د کوم شي پارټي دا نه قوم نه ده نن دا ایشو د اپوزیشن نه ده نن دا ایشو د ملک ته نن دا ایشو د دغه مسافرو د پکار دار چې ټول نه مخکي د پی ټی ای ورته کې دا غو आवाज هم څوک نه اوري دا غو आवाज هم ماته نه ښکاري نن ستا د سواد کمې مینه ده چې هغه پاسې دلې ده یا احتجاج کړی ده یا خبره کړې ده یا سری اکشن خولې ده کم منیسټر دې چې هغه یو بنیادی کردار ادا کړی ده ټول چې لري وړه قرنطینه دي ورک شوې دي پټ شوې دي ټیک دي چې پټې ده هم ده وخت یو ضرورت ده خدا سي پټې ده نه چې ما تا په لکا وټ درکړې او ته ترې په پلندن کې ناسې او یاده اسلام آباد په یو ګوټ کې پټ شوې چې نن کام په تکلیف کې لري نن ستا مسافر په تکلیف کې لري او زه دا وایم چې په تاریخ کې خلک وایي دا مشران وایي چې د خان حکومت خو ما نه لیدلی ځکه چې زما پیدایش هغه نه دی خو زه دا وایم چې خلک وایي چې د یحیی خان نه بعد که په دې ملک په تاریخ کې د ټول نه نااهل ترین او بیکار ترین حکومت راغلی هغه دا راغلی دی او دا د میډیا په ذریعه تاسو ټولو ته دا خوشخبري اورم چې که دا حکمران زموږ ناسي دا تاسو تسلي ساتئ په ټوله دنیا کې به په کرونا کې موږ په ایک نمبر باندې یو ولې د وسه پورستا حکمران چې دی هغه د هغه قوم سره د خپل حکمرانۍ سره د منافقت او هغه ډبلین کې د مداري هغه د مار او د نولي هغه جنگ کوي هغه د وسه پوری بدی شور نه دی چې دا لاګډاون لګول پکار دی او کدا پرې خودل پکار دی هغه کنفیوز دی او کتا سو ګورې نن په یو یو کور کې د کرونا مریضان دي ټیسټ نشته که په دې یو سواد کې ټیسټ وکړو نو ستا د ټولې دنیا ایوري چیرې دا د نصیب دا سواد برابر دی نن ته د انور لی باټرې نه تپوس وکړه چې ستا له څومره ټیسټونه راځي آیا هغه ګورمنټ هغه ټیسټ تا ته شو کوي قطعا نه شو کوي چې هغه لی باټرې ته کم ټیسټ راځي هغه هم نه شو کوي او بیا چې کم خلک زمنګ بیماران دی هغه ته پته رچ ما ته کرونا لګیدل دا غي باوجود هغه هسپتال ته نه راځي ځکه په هسپتال کې د هغه دا یو زین جوړ شوی چې دغه ته مرګ شته خو جون او صحت نشتی څنګه چې شاوران خانوې دلته د هسپتالونو ډیر زیات بد حالات دي ابل ورځ زمنګ د پاټۍ یو مشر بد د چې په کم تکلیف سره او پاتشیر دا غزوې چې ما ته بیان او قسم دی هغه خو پسترګو کې وښ کې وی زما وطن پسترګو کې وښ کې راته چې الله دې دا امتحان په مارا نه ولې دغه سپلار د مام په کور کې ناشته چې یو طرف ته د اخترې خبره وشو چې داغه غونډې سړی چې ټول سواد سره او ټول خلک تیر چا پیر دي چې داغه د اپوزیشن نه نو د بل غریب سړی د پاره په دې وطن کې څه تنظیمات دي نو ټول ناول بزه دا وې زمنګ دارونه ناشتي چې دا الله نه سوال کوي او خپل आवाज مده باوای دا زمنګ ډیوټي ده په دې وخت کې موږ خپل आवाज کوو کامل پکې یو کنه کې خو موږ به خپل حوصله او خپل جدوجهد چې دا به جاری ساتو د ټولو ناول دغه مسافرو د پاره او دا غینه بعد چې په دې ملک کم اندرونی کم حالات روان دي د مریضانو په حواله سره د مرض په حواله سره او بیا به یو سوال دا کوم به شمولي زما من پښتانه وای مرګ پاجل نو ټیک دې چې مرګ پاجل خو چا دې سینتا یا
یا دریاب تنه نی ټوب کړي چیر دا مرګ پاجل له زبو ته ټوب کم لامبو بو وم بیا وروزم د دې مثال هم دغه سین او د سیلاب دی چې ته ورته ټوب وهې او بیا وای چې مرګ پاجل له نو کم از کم دا یو ټوکړه زه خو پارسیس کې دا وایم دا یو ټوکړه د دې نه زیات نور څه احتیاط نشتی چې دا زمونږ په لاس کې دا خلو ته اچو او سینیټایزر دا په صابون باندې اسیم چې وسړی پنځه وخته مونځ کوي اسیم دا او داس عدد دی خو اضافي به کېداره چې دی به یو جراثیم کوش صابون باندې دا خپل لاس وینځي نو کم از کم د خپل ځان د حفاظت سره سره ستا وروستو خاندان ستا بچي ستا بوډاګان مور پلار کم از کم چې ستا به د بې احتیاطۍ باندې ستا هغه مشرانو ته او ستا هغه کشرانو ته تکلیف ونه رسي او شیرزادہ خانوی نئی زمنگ ایجنڈا اوورسیز پاکستان ہوا عہدا اور جمع چونکہ ریپیٹ سر تعلق ہوا جمع خیال تھا شیر پلاولہ کی مزہ خبر ہو کم تو پاخیرے کی بلا گوا کا مزہ زمنگ جی دا نوری مسائل حقیقت جسمر کا سوبھی دے دی حکومت کا نخلے اور ڈاکٹوری مقبول دے دی اور واحد پہ تاریخ کے سنگ بتا ہوئے شیر زمنگ نے جی ڈی پی گروتھ نن مائنس طرف تلاڑ ہوں گا ستر سال چکن تاریخ کے داغے دول زندگی زتا اس کا لمبا چکم ورسیز امپلائمنٹ کی جسم رکھا لگ رہے آئی پی گھر 97 لاکھ ہے 97 لاکھ پاکستانی بارہویں دنیا کے زمین کا پاور ریمیٹنس روڑی محمد امین خان چکم ریمیٹنس پیش کر دا اسٹیٹ بینک دا ریکارڈ دی ہوئی دار میٹنس دباوی سرب نوالا د 32 سرب نوالا د 32 تھینڈی سرب ڈالر پر رسی چې کوم پیسې سو خلک بای هند او ریسو په حوالو په ذریعہ راځي دا هغه په دې ریکارډ کې نه دي دا ټوټل 32 سرب ڈالر سالانه دا واحد داسې خلک دی شهرا د پاکستان ته راوړي په خپل پیسو باندې دا څومره خلک چې زمانہ کاروبار دی بزنس په دې کې 98% خلک په خپل پیسو ویځي دغه 98% خلک چې دی غریب یا د چامیخه غوا پټی دی خرڅ کېدلي دي او هلته چې کوم سچویشن دی ما په خپله د سی ډبلیو ایس څومره دي که هغه د یو ای ده که هغه د سعودي عرب ده که هغه بیا سفیر دی ما انتهایي کوشش کړی چې یاره تاسو لږ په دې خبر ده ما په دې باندې په خپل سوشل میډیا باندې هم بحث کړو چې یاره زمونږ او آبازۍ منسٹر چې کوم خبره کړې وه تاسو هغه ډسکس هم کړه زمونږ ورسیز منسٹر چې دی هغه زلفی بخاری ده او دا عام رشتہ دے چی سن اسی کی منگو اڑو چی لیبیا دے خلق پلار بولو 2200 خلق او آ خلق یا تنظیم کی ہو دا اگر نا یا نئی ریائش ہو نئی خوراک ہو نا چی دا ہاو خلق پا آواز چی دے اگر منگا حق جوڑی گی چی منگا مخ کی ورس ہو نن ورسیز پاکستان چی کم خلق پا بہر یوروپی ملکونو کی رے خصوصا پا امارات کی رے آلتی لستانا شلتانا پا یو دیرہ کی اوسی پا یو دیرہ کی داغو سر یو یا دو منہ پروتی زمان پراپر پا خوازخیل تحصیل کی تقریباً دری تانا آلتی اوپا چوی ری چی پاگی کی یو آلتی سپارا لے لے دو اینی دی راوڑی دو واو ری گٹ راوڑی آگا پاگی لپاسا بانکتی دا عرب و اماراتو سر چکم پرجونے دی زمور دا لاشا پاگی کی راگی زینشتے دا ډیر یو غټ مونږ ته افسوس دی زمونږ د پاکستان حکومت نه ګیله نه ده زمونږ د پاکستان د حکومت سره د ورسیز پاکستان دغه مسافر وروڼو چې د نن په کرنسۍ کې په خزانه کې د پاکستان ډیر زیات امداد او کومک ته هغه خلکو دی چې د ډالرو ریالونو په شکل باندې هغه دې ملک ته پیسې راوړي خپل خاندان نه دې خرچه ورکوي دا ملک چې دی نن هغه خزانه چې ده څو دو چنده د هغو مزدورانو دا هغه مسافر ورونو په خېګړه باندې د ریال او ډالر چې دی دا وزن خېږي او کوزیږي مونږ نه راوړو ها خلک یې راوړي هغو له توجه پکار ده داسې حکومت دی چې هغو له خصوصي توجه ورکړی وی او هغه سپیران چې دي په ورن تور باندې هغه استعفا کړی وی او مونږ به انشاءالله په اسمبلۍ کې پاڅو دا د بجټ اجلاس دی چې دغه سپیران چې تا هلته کېنولي دي او تنخواه ورکوي دغه قوم او دغه مسافر ورسیز پاکستان دغه خدمت ورکو هغه ته پیش نشو د بیمار د مړي ته پوسې ونکو هغه تنخالی دا مونږ ته منظور دی او نوې سفیر ولېګه چې دغه مسافر ورونو خدمت وکي او هغه له خصوصي پرواز ولېګي باچا خان انټرنیشنل له اوسې خپل ورس کولاو کو کله اسلام آباد ایئرپورټ ته خصوصي تیاری ولېګي
هغه رونو ته تکلیف دی هغه دې ملک ته واپس راوړي په خیریت سره او زمونږ لی علی شاه خان وي کم یو ورور وي چې د هغې دپاره کرنتینیا کې د هغې دپاره د وخت ټیم ورکولو ځای بے شک زمنگا امپیاس چل لے زما پا نوم مانیو دو دری کمری دی دا غیقا پیمت چی دے زکوما دسی بلی امپیر زمنگا دا علاقی بلی امپیر دی دا ٹول امپیر کان چی دی دا دری سوبی دی ہا غزی باو تا منگا وقب کو چی دا چو پوری دا بیماری دا مسافر رازی منگا بل زیقا شپیل زو پل ٹیم بپاس کو زیر سرکار سرکلی منگا لاخ پر ورکو خجازون پر وازون دی ولی گی دا غا چی کم مورسیز پاکستانی دی اگر دی خاوری تا واپس روڑی دویم از غو افسوس سره ما چې نن دا تاسو معززینا لیډرشپ قیادت ته ټولو پارټو را ټول شوی د هغه ورځ په کار وا انتظامی امور لا کله چې دا وبا مرض دی ملت راته چې هغه دا کې نه ولې نه دونه یو تجویز غستې و یو مشوره غستې و زما د انتظامی امور نه ډیره ګیله شو کړه او ان شاء الله هغه په پلور باندې پاږیزه سوال چاته و.